ساتوی پسرو وینو دا د شهیدانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور ساتوی پسرو وینو دا د شهیدانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور. د بالغ ملي رادیو قدرمن اوریدونکو سلامونه او نیکی هیلې مې ومنئ. اوس هم پام وکړئ د دې ساعت خبرونو ته. ویان بشیر بشر دوست. د بلخ ولایت یو شمېر اماراتي چارواکي د چرګانو د هګیو او د دانې له 15 تولیدي فابریکو څخه لیدنه او څارنه وکړه. د چارواکو په وینا دا لیدنه د فابریکو د فعالیتونو د وضعیت ارزونې، د تولید د بهیر د څېړنې او د صنعتکارانو د ستونزو او ننګونو د پیژندلو په موخه ترسره شوې ده. د بلخ ولایت د سوداګرۍ او صنایع خونې یو تن غړی عبدالهادي وایي چې د تولیدي فابریکو د څارنې او ارزونې دا لړۍ د اقتصادي ودې، د کورنیو تولیداتو د پیاوړتیا او د صنعتي فعالیتونو د پراختیا په برخه کې یو مثبت ګام دی. مشکلات فابریکاری که زیادتر مشکلات از زمین است، از نگاه برق است که این مشکلات ها را زیادتر جناب معاون صاحب ایره که خود یک چی گرفته که یک فرما داده که باید مشکلات فابریکا. ما از امارت اسلامی خوش هستیم که به این رقم به کمیته یک گشت و گذار دارن، گشتن دارن، بسیار تاثیرات داره به حساب صنعت و رشد اقتصادی وطن. په همدې حال کې نجیب الله چې په بلخ ولایت کې د یوې تولیدي فابریکې خاوند دی وایي چې د دې لیدنې پر مهال یې د خامو موادو ته د لاسرسي، د تولید د لګښتونو او له اماراتي ادارو سره د لا ډېرې همکارۍ اړتیا له مسؤلینو سره شریکه کړې ده او هیله یې څرګنده کړه چې دا ډول لیدنې به د فابریکو د کاري وضعیت په ښه کېدو کې مرسته وکړي. این چوچای ما که از چوچه مرغای کیفیت بسیار عالی داره و امروز هم ما 31,000 به جلال آباد روان کردیم. بسیار به منظم میرسه و تلفات نداره. وجه از این است که کدام کیفیت که ما اینجا چوچه تولید میکنیم و امیالی که ما پیشتر هم گفتم که از پاکستان کدام چوچه که میامد در هر کارتن یعنی در 100 دانش 20 دانه 25 دانه تلفات میداد. ورته مهال د تولیدي کارخونې یو بل مسؤل سید امیر په بلخ ولایت کې د تولیدي کارخونو د ودې او ملاتړ په برخه کې د اسلامي امارت له همکارۍ څخه د ستاینې ترڅنګ د دا ډول همکاریو پر دوام ټینګار وکړ. مشکلات ویزا هم است که ما زیادی وقتا رفت آمد میکنیم در خارج از افغانستان به خاطر مواد دیگه. بخیر در یک قسمت هم قدیم ها انشاءالله همکاری صورت بگیره. سپاس از همکاری مقام ولایت که آمدن زحمت کشتن. د بلخ ولایت د چرګانو د روزنې فارمونه په وروستیو کلونو کې د سیمهییزو بازارونو او ګاونډیو ولایتونو لپاره د چرګانو د غوښې او هګیو په برابرولو کې مهم رول لوبولی دی. دغه فارمونه د خلکو د خوراکي اړتیاو د پوره کولو ترڅنګ سلګونو کسانو ته د کار زمینه هم برابره کړې ده. د بلخ ولایت د اطلاعات او کلتور ریاست چارواکو په دغه ولایت کې له هغه بااستعداده ځوان څخه چې یو قرآن کریم یې له پښتو ژباړې سره په خپل لاس لیکلی د یوې غونډې په ترڅ کې ستاینه وکړه. ورته مهال د بلخ ولایت د اطلاعات او کلتور رئیس د یاد ځوان نوښت، هڅې او کلتوري خدمتونه وستایل او د دې ډول نوښتونو د پراختیا په اړوند د ریاست د ملاتړ ډاډ څرګند کړ. د قرآن کریم کاتب استاد حامد امینیار د اطلاعات او کلتور ریاست له پاملرنې او ستاینې مننه وکړه او ویل چې د قرآن کریم نسخه د بېلابېلو لیکنیزو وسایلو په کارولو سره نږدې په 2 کلونو کې بشپړه کړې ده. نوشته ازی آیات توسط قلم الخطات 2 نوشته شده. اعرابگذاری ازی با فکر کنم الخطات 1 شاید نام قلم باشه و ترجمه ازی با قلم کنکوری که به نام دلاریات میشه 04 و 05 با او ترجمه نوشته شده و دیزاین ازی و رنگامیزی اطراف ازی با رنگ ساده کار شده و در قسمت مصرف ازی جدا از مصارفی که شاید ما بخاطر یک قلم هم اگر ضرورت بسیار ارشد ضرورت شده ما مراجعه کردیم در حدود 8000 افغانی شاید قرطاسی ازی شده باشه و 4500 افغانی هم مایره صحفی از ما چیز شدن تکمیل کردن. ورته مهال د بلخ ولایت د اطلاعات او کلتور رئیس مولوي محمد الله زرار د یاد ځوان د نوښت، هڅو او ابتکار څخه ستاینه وکړه او ویل چې دا ډول کلتوري او دینی نوښتونه د بلخ ولایت لپاره یو ستر ویاړ دی او ټینګار وکړ چې د اطلاعات او کلتور ریاست د علمي، کلتوري او دینی نوښتونو اړخیز ملاتړ کوي.
د الله جل جلاله څخه موږ دعا کوو چې الله جل جلاله دته مزید هم توفیق ورکړي او د دغه کړنه د افغانستان په سطح باندې وځوانانو ته یو نوې فکر ورکړي. دا د دوی یو ابتکار دی چې په دغه اوسني شرایطو کې دوی دومره په ښه استعداد باندې په ښه حوصله باندې په مدة د 2 کالو کې قرآن کریم نوشته کړ. نو هر ځوان کولی شي، هر خطاط او نقاش کولی شي په دغسې برخو کې خپله حصه واخلي او زحمت وکړي. د بلخ ولایت یو تن دیني عالم مولوي عبدالله نفي دا کار یو بېساری او ارزښتناک اقدام وباله او زیاته کړه چې له نوښتګرو ځوانانو څخه باید جدي ملاتړ وشي. این یک دستاورد بسیار خوب و یک پیام بسیار رسا داره و جوانای ما را بیدار می سازه و مسئولیتی که ما من حیث یک مسلمان داریم در قبال قرآن عظیم شأن تنها به این خلاصه نمیشه که ما کدام وقتی موسمی قرآن کریم بگیریم بخوانیم و به جایش بگذاریم و این هم کار خوب است، ولی خوب این و حق قرآن بر بالای ما این است که ما قرآن بخوانیم، نشر کنیم، پخش بکنیم. د کلتوري چارو کارپوهانو په باور د ځوانانو د دینی او علمي نوښتونو ملاتړ کولی شي د کلتوري پیژندنې د پیاوړتیا او په ټولنه کې د اسلامي ارزښتونو د پراختیا لپاره مهم رول ولوبوي. د مزار شریف ښاروالۍ د انکشافي بودیجې څخه د 10 میلیونه افغانیو په ارزښت د 63 کیلومتره سړکونو د جغل اچونې پروژه د مزار شریف ښار په 12 ناحیو کې پیل شوې او ټاکل شوی چې دغه پروژه به د 1 میاشتې په موده کې بشپړه او ګټې اخیستنې ته وسپارل سي. ورته مهال د سیمې یو شمېر اوسیدونکي د مزار شریف ښاروالۍ د دې اقدام هرکلی کوي او دا یې د سړکونو د وضعیت د ښه والي او د ښاریانو د تګ راتګ د اسانتیاوو په برخه کې یو مهم ګام څرګندوي. د مزار شریف ښاروالۍ د سکتوري چارو رئیس محمد جاوید مایر وایي چې د ښاروالۍ د پراختیايي بودیجې څخه د 10 میلیونه افغانیو په ارزښت د 63 کیلومترو سړکونو د جغل اچونې پروژه د مزار شریف ښار په 12 ناحیو کې پیل شوې او د دې پروژې موخه د ښاري خدمتونو ښه کول او خلکو لپاره د تګ راتګ اسانتیاوې برابرول دي. 63 کیلومتر جغل اندازی داریم چون ناحیه 11 و 12 شهر که محروم بوده و قبلا تو کار که به حساب قابل توجه باشه صورت نگرفته بود. ما 15 کیلومتر جغل اندازی را در ناحیه 11 یعنی 12 یعنی 15 کیلومتر در ناحیه 11 و 15 کیلومتر هم در ناحیه 12 اختصاص دادیم. هزینه ازی به 20 میلیون افغانی میرسه. ورته مهال د سیمې اوسیدونکی قدرت الله وایي چې پخوا خلک له ګڼو ستونزو سره مخ وو، خو اوس د سړکونو د جغل اچونې له پیل سره به د خلکو ترافیکي ستونزې تر ډیره حل سي. قبل از اینکه پروسه جغل اندازی شروع شود مردم بسیار زیاد دچار مشکلات بود. حتی در بعض ساحات ما در روزهای برف و باران موتر عبور مرور کردن نمیتونست. بعد از اینکه بخیر این پروسه جغل شد مشکلات مردم مرفوع میشه، حل میشه. د سیمې یو بل اوسیدونکی سید نصرت الله د مزار شریف ښاروالۍ د پراختیايي پروژو څخه ستاینه وکړه او د دې ډول پراختیايي پروګرامونو پر دوام یې ټینګار وکړ. امسال که اینقدر کار شده الحمدلله سپاس، به امید از که علمی پروسه انکشاف پیدا بکنه. قسمی که مسئولین وعده دادن انشاءالله که انکشاف پیدا میکنه. دیگه امیدوار هستیم که در صحنه عمل تطبیق شوه و این پروژه ها از این بیشتر انکشاف پیدا بکنه. د یادونې وړ ده چې د مزار شریف ښار په 12 ناحیو کې د سړکونو جغل اچونې د ښاروالۍ له مهمو پراختیايي پروژو څخه ګڼل کیږي چې موخه یې د لارو د وضعیت ښه کول او د ترافیکي ستونزو کمول دي. د بالخ ملي راډیو قدرمنو اوریدونکو دا و د دې ساعت خبرونه تر بیا مالا پامان او تاسو ته ښې چارې. ساتوی پسرو وینو دا د شهیدانو کور، دا د باتورانو کور، دا د باتورانو کور، دا د باتورانو کور، دا د باتورانو کور. ساتوی پسرو وینو دا د شهیدانو کور، دا د باتورانو کور، دا د باتورانو کور، دا د باتورانو کور، دا د باتورانو کور.